علیکم ګرانو مینوالو، امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ وئ او د ژوند په مزو کې به وئ. دوستانو، ډیر افسوسناکه دردناکه واقعه مخې ته راغلې ده. سری سره تعلق لرونکي د 18 کالو ښایسته ښکلی ځوان دوستانو چا ډیر په بېدردۍ سره قتل کړو. دوستانو، ولې قتل کړو او چا قتل کړو؟ دوستانو، د هغې پلار د دې باره کې څه وایي او پولیس ته یې څه بیان ورکړو چې ما دعوه په چا ده. دوستانو، که چېرې تاسو د مکمل معلومات نه ځان خبرول غواړئ چې دا ښکلی ښایسته ځوان چا قتل کړو، نو دوستانو دا ویډیو در سره تر اخره وګورئ او د پلار خبرې په دې ویډیو کې واورئ چې پلار یې څه وایي او دعوه یې په چا دی. دوستانو، ویډیو کتو نه مخکې که تاسو زموږ په دې چینل کې نوي وئ نو زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ چې زموږ کومې نوې ویډیوګانې راځي چې هغه تاسو ته په اسانۍ سره در رسي او دې سره د ټلۍ نشانه مو وي چې تاسو د تازه معلومات نه زر تر زره خبر او تاسو ته زموږ نیوز زر تر زره در رسي. دوستانو، ډیر افسوسناکه دردناکه واقعه مخې ته راغلې ده. د منصیرې سره تعلق لرونکي د 18 کالو ښایسته ښکلی ځوان دوستانو چا ډیر بې دردۍ سره قتل کړو. دوستانو، پلار یې پولیس ته راوتل او دا خبره ورته وکړه چې زموږ په ګاونډ کې د دې یو جینۍ سره تعلق او جینۍ ورنه ما غوښتې وه خو هغوی ماله نه راکوله، نو زما دعوا په هغوی دی چې دا به هغوی ماله قتل کړی وي. دوستانو، یقینا چې پلار یې ډیر زیات خفه او ډیر زیات یې وژړل او دا خبره کوله چې دا ما وړوکی ستر کړل او په ده باندې ما تعلیم وکړل او د تعلیم نه بعد دا ظالمانو زما سره داسې کار وکړو چې زما ځوان ښایسته ښکلی ځوان زوی راته قتل کړو. دوستانو، پلار یې خبره کوله چې دا زما وړوکی زوی او ده به ما به ډیر زیات خیال ساتلو. خو دوستانو، دا وړوکی زوی د دې دنیا نه لاړو. دوستانو، د مغفرت لپاره دعا وکړو چې الله پاک ورته جنت الفردوس کې ځای ورکړي. دوستانو، نورو تازه معلوماتو لپاره زموږ دا نیوز چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. ډیره مننه، شکریه.